بسم الله الرحمن الرحيم څنګه امید ساتم تاسو ټول بخیر نن د سی پلس پلس څلورم لیکچر دی نن به موږ ان شاء الله ویریبلز او کانسټنټس وایو په فور نمبر لیکچر کې چې ویریبل څه ته وایو کانسټنټس څه ته وایو ویریبل هغه ته وایي چې د هغې ویلیو چینج کیږي او ویریبل چې دی نو دا څه دی کنټینرز دي کنټینرز چې موږ ډیټا ویلیو څه کوو په هغې کې سټور کوو نو مطلب کنٹینر دے کنا پاگے کی سامان مونگ ایک دو نو ویریبل چیرے دا دا کنٹینر چیرے دا ویریبل شو کم سامان چی پرات دی آگا ویریوز شو او دا کم کمرہ کی پار اگزمپل یو کمرہ دا پاگے سامان پرات دا کمرہ سر ویریبل شو کنٹینر یعنی ویریبل شو دا کم ویریوز چی سٹور کئی دا سامان چی کم دی دا بکی ویریوز شو دی دا سوی ویریبل ان ویریبل سری کنٹینر دی دا ڈیٹا را سٹور کول دا فارا دا خو ڈیفینیشن شو اوس به مونږ ویریبل ډیکلیئر کوو څنګه چې مونږ ویریبل ډیکلیئر کوو نو یو ټایپ په لګو ډیټا ټایپ وو د هغې سره به د ویریبل نوم به وي ویریبل نوم او د ویریبل نوم سره به چې دی فار اگزامپل ویریبل نوم او هغې ته به ویلیو اسائن کوو فار اگزامپل څه ویلیو ته اسائن کړې دی هغې ته ټو اسائن کا ایسی شو صحیح شو دی ته ویلیو اسائن شو نو کم ته چې مونږ ویلیو اسائن کړل کوم چې دا ایکوال 10 اسائن کړ دی پروسس ته وایي انیشیلایزیشن دی پروسس ته وایي انیشیلایزیشن او ته یې کړی چې مونږ ویلیو اسائن کړی ته انیشیلایزیشن وایي او کله چې دا ویلیو دری کو لکه دی سی کو ګوره وتا دی سی کو دا ویلیو ته دری کو نو دی پروسس ته وایي ډیکلیریشن دی پروسس ته وایي ډیکلیریشن وته وایي ډیکلیریشن وته وایي صحیح هو دی پروسس ته نو کله چې مونږ یو ټایپ پاخلو ویریبل نوم پاخلو ویلیو به اسائن کو دی دی ته سو دی ویریبل ډیکلیریشن دی ته انیشلایزیشن وای کله چې وته ویلیو اسائن کو او کله چې ویلیو به اسائن نکو سره وسی کولن باندې بند کو ویلیو ور نکو دی ته ډیکلیریشن پروسس وای فار اگزامپل وز ز ګورم چې څنګه به ټایپ نو اخلو نو یو انټیجر یو ټایپ ته ډیټا ټایپ په مونږ مخ کې وایو اب سم چې رینو دا یو ویریبل نوم شو ویریبل نوم یو واستو او دې ته ما یو ټو ویلیو سکړه اساین کړه زه اوس مې دا دا رې ډیسپلی ویریبل ویریبل به څنګه ډیسپلی کوم که مخ کې ام ویلی دي سی اوټ کې ویلیو سی اوټ په چپټر کې ویلیو نو سی اوټ کې به مونږ ولیکو دا اب سم بدل ته ولیکو ویریبل لا نوم به ته ولیکو صحیح شو نو اوس په دې ویری اب سم کې ویریبل کې چې سدي ټو دې به کې کنه نو دا بدل ته اب سم ته اساین چې تاسو په سکرین پرینټ شي لګو غوړو ته زه دار پروګرام رن کوم ٹو دار ایسا شو پا سکرین مار تا پرینٹ شو تو دا سا شو ویریبل ڈیکلیریشن شو یعنی ویریبل وہ سنگ ڈیکلیر کو او سنگ بے انیشلائز کو او ویریبل ڈسپلی ہم تا سو پہ جان جو سنگ بے ڈسپلی کے تو پس یہ آؤٹ کی بعد ویریبل نم لگے آگے کی کب ویلیو دا بتالا در کی بل چیرے کنا ڈیکلیر ویریبل ویتا ہوت اسائن ویلیو ویریبل با چیرے ڈیکلیر کو بغیر دا ویلیو اسائن کو لنن گورا ہوتا گورا نا یو ویریبل ڈیکلیر کو صحیح شو انٹیجر اپ یو ڈیٹا ٹائپ تے اپ سم یو ویریبل ما ڈیکلیئر کو او دک ویریبل تما پ بل دے کی ویلیو اور وار چلا فار ایگزامپل 3 می اور وار چلا اپ سی اوٹ کی بھی ڈسپلے کو گور دلتے بھی صرف ڈیکلیئر کو ویریبل دلتے بھی چے نو انیشلائز کو او دلتے بھی چے نو ڈسپلے کو سی اوٹ پانی نو گور دا رن کو دا پروگرام دلتا زدا ڈیکلیئر کو ما تاسو یې نه 3 ما د سکو پرینټ کو 3 سشو دا 3 پرینټ شو دلته وی سشو وای ویریبل چې کله ډیکلیئر کې بغیر د ویلیو اساین کولو نه دا ما ډیکلیئر کو کله ویلیو می نه د اساین کړي دلته می شلایز کو دا ویریبل می راست په بل ځای کې می دا ویلیو اساین نه شلایز کو ور میکړه اساین میکړه په اساین اپریټر باندې اپ سی اوټ کې می دا کو ویریبل سکو ډیسپلی کو نو ډیکلیئر کې ویریبل بغیر اساین نه نو دا پروسس به استعمال وای بس بل وہی کہنا ہے پیو اسائن ا نیو ویلیو ٹو ایگزسٹنگ کل موجود ویریبل تا یو نیو ویلیو اسائن کے او دا اوور رائٹ کئی پریویس ویلیو بے اوور رائٹ کئی فار ایگزامپل زے ایگزامپل لن تکوما دا بدا کمنٹ کما چھ مال بے ایرر نہ رہا کئی دل تا وز گورا زے یو دغه ایگزامپل نو دا ایگزامپل بہ سنگ گورا یو انٹیجر یو ڈیٹا ٹائپ واسطو اب سم یو یو ویریبل واسطو اگے تم ویلیو اسائن کر یا ایم یو ویریبل واسطو اگے تم ویلیو اسائن کر 4 صحیح شو او دغه ا میرا واسطه هغه ته بل د کیلو اساین کړ پایپ اپ سی او کی دا دوه نه زس کوم ا پسی او کی دا ز ډیسپلی کوم نو طالب دا پور ویلیو نه در کوي دا پایپ په در کوي ځکه چې دلته نو ویلیو اساین کې اگزیسټ ویریبل تا
يعني يو فيليو اللي دلتا وركلي ده اي ولي دلتا وركلي انه كم فين ده يو فيريبل لا بل نجي كم فين فيريبل تري مختلف فيليو اساين كلي لك بدي تري باي اساين كلي ده نو دقه بتاتا بس سكرين باندې پرنٹ کړي لك ددار کو نا پروگرام وګورا تاسو ته سکړه پانچ چیرې ته بس سکرین باندې پرنٹ کړه نو پریویس ویلیو یعنی دو ویریبل شو یو داشو ا یو داشو نو تاسو پر دی یو ویریبل ویلیو نا کمپایل نه راولی په پروگرام کې دی ویلیو برتا راولی صحیح شو دا هم ځکه کمنٹ کم دا هم شو وس وای وای ملټی ویریبل بس څنګه تاسو ډیکلیئر کوي چې ملټی ویریبل تاسو ډیکلیئر کوي نو ګورای انټیجر یو ډیټا ټایپ اخلي په یو لاین کې به ډیکلیئر کوي نو څنګه به ډیکلیئر کوي ا یو ویریبل لای ته ما ویلیو اساین کړو 2 دا مې یو شو صحیح شو یو می انیشلایز کو پیله می ویلیو ور کړ 3 دا وی بل انیشلایز کو په کام بل غوي کدا کام نه وبو تاسو له ایرر در کوي چې ملټیپل ویریبل ډیکلیئر کوي نو دا کام به سکه وي ور کوي ایو می یو سی واوس ته غلوي پایپ ویلیو ور کړ اگزامپل کی دا می سکو انیشلایز کو سر ډیکلیئر کوم نو انټیجر ډیټا ټایپ یا سی هم لګول شي ایم یو پی بل او سی بل کو کامو په منس کې لګوي نو ما ملټیپل ویریبل په څنګه ډیکلیئر کوي دا تاسو ورې دو چې ای سی به ډیکلیئر کوي یو ډیټا ټایپ په لګوي په یو لاین کې به څنګه ډیکلیئر کوي یو ویریبل می دا ډیکلیئر کو یو ویریبل می دا ډیکلیئر کو او یو ویریبل می دا ډیکلیئر کو یو دوا درې په دې کې ډیکلیئر کو انیشلایز کړو چې ویلیو می ورکړې په دې کې می ډیکلیئر کړو دا کې چې ویلیو ورنکه مې وته ډیکلیریشن وای انټیجر ا یو ډیکلیئر بی بل ډیکلیئر سی بل درې ویریبل ما تاسو سکړو ډیکلیئر کو पदी के वही ऐड अ वेरिएबल टू अनदर यो वेरिएबल बराबर सर संग ऐड किया वा प्लस ऑपरेटर बानी नो गोरावता दगा संग कीगी द एग्जांपल वेयर तरह वाखले चलते और वार चवे ओस तो गोरा दा संग ऐड कोई तो वा प्लस ऑपरेटर दा यूज कौन तात बल सी आउट सर इंसर्शन ऑपरेटर और द इंसर्शन ऑपरेटर सर बा द द औ द द बस कवे ऐड कई नो गोरे नो ए प्लस बी प्लस सी دا به تاسو له سویلیو در کی پایپو 6 7 8 او 9 10 دا به 10 ویلیو تعالی در کی نظران کومه نو 10 ویلیو تعالی سکړه در کړو په پلس اپریټر باندې ته ویریبل ایڈ کوله هم شه یو ویریبل بل سره ایڈ کوله شه لکه ما درې ویریبل ایڈ کړو دا یو ویلیو 2 هغه دا ویلیو بلاړ شي دی ته د دې ویلیو بلاړ شي دی ته او د سی پایپ ویلیو بلاړ شي دی سی ته دا وتا د سکرین باندې چې پرنٹ شي په ویریبل کې مونږ چې ده دا خبرې وکړه یو دا چې ویریبل کنټینر دی ډیټا ویلیو سٹور کول لپاره ویریبل چې ډیکلیئر کړي یو ټایپ په لګه دا ویریبل نوم او چې دی او ویلیو بور کې او انټیجر لکه اپ سم از ایکوال ټو 2 دا ایگزامپل ما وکړو سی اوټ کې مې ته ډیسپلی کو ویریبل به ډیسپلی کې څنګه په سی اوټ کې به ډیسپلی کې او ویریبل بغیر دا ویلیو اساین کول نه هم ډیکلیئر کولای شي لکه انټیجر اپ سم از ایکوال ټو 3 یعنی دلته مې ډیکلیئر کو دلته مې انیشلایز کو دلته مې سکو ډیسپلی کو کچر ته یو نیو ویلیو ایگزیسٹنگ ویریبل لا ور کې او هغه ور رائټ چی پریویس ویلیو فار ایگزامپل انټیجر ال وی 4 ور کړه او ال وی 5 ور کړه سی اوټ کې مې ا ډیسپلی کو نو تاته به د دویم نمبر ویریبل یعنی د پریویس ویریبل چې کوم نه دی ویلیو بتا تا راولي ملټی ویریبل ته هم ډیکلیئر کول شو غو یو ټاپ ایک داو کو چې لکه انټیجر یو ډیټا ټایپ ته په یو لاین کې ما یو دوا درې ویریبل ما سکړو انیشلایز کړو ډیکلیئر مې څنګه کړو ا بی سی دا مې ډیکلیئر کړو او دا چې د ویریبل ډبل ویریبل سره اٹ کول هم شه په پلس اپریټر باندې پس په دا خبره یاد ساتي په اگزامپل انټیجر ا ما واغستو هغه له ویلو ورکړ 2 صحیح شو دا خبره به کې لګه ایکسترا دا چې ډبل سی اوټ پر څنګه یوز کې په اگزامپل دا پرې دا دلته ما یو سی اوټ و لګاو او دلته چې ده ام بک په اگزامپل و لګاو دلته ول ډبل سی اوټ اخلي دی بیلا دا او بیا بل سی اوټ اخلي سی لا صحیح شو دا درې سی او ټی اخلي نو دا ټول په یو کې څنګه بندورا ټول سی او ټی چې ما ته ویلیو راکی نو دا به دې سی بندوي سی او ټ په یو اخلي صحیح شو انسرشن اپریټر سره به دا ای و لګوي بیا به انسرچ اپریټر ورګوي دا بی به لګوي او بیا به انسرچ اپریټر ورګوي دا سی به لګوي نو دې ټول ویلیو ګان متا څه کی دار کی که سی او ټو او ای له می ورکړه 2 صحیح شو 2 او بی له می ورکړه 3 او سی له می ورکړه 5 دا ویلو غانې می ورکړه
نو چې دا وستاسو د دې نه ویلیو راخلی کړه په ا دی له ځي بي ویلیو دی له ځي سی ویلیو په اف دی له ځي دا تاسو دی سی کړه او په سی اوټ کې درې سی اوټ یې یوز کړي ما یو سی اوټ ډاره دا لکه ګران دار یو لپاره سی اوټ کې دا دی سی دا پراسس نه ده دا پراسس تاسو ای سی ام لیکلی شئ چې یو سی اوټ د دې ټول نه ولیکئ او انسرشن اپریټر اے انسرشن اپریټر بی او انسرشن اپریشن سی نو دا چې دا تاسو وران کوي نو دا تاسو درې سی اوټ په یو کې کمباین هم لیکلی شئ لکه یو سی اوټ دا شو یو سی اوټ دا شو یو سی اوټ دا شو دا چې زه پرنټ کوم نو دا مال ویلیو راکې 2 3 5 په مال راکې په سکرین باندې دلته یو دا خو اخلي دا سی اوټ نشته دلته دلته یو انټیجر واخلي نو دا مال ویلیو راکړي 5 3 2 3 5 3 2 یعنی 2 3 5 235 ویلیو مال سکړه راکړه نو دا سی اوټ ڈی سی هم لیکل شي 3 سی اوټ یو زی ڈی سی هم لیکل شي نو دا ویریبل دا ختم شو وس راځو کانسټنٹ لږی کانسټنٹ ساتوي کانسٹنٹ هغه ته شي دا هغه ویلیو پیکس پی نه چینج کیږي صحیح شو ویلیو یې صحیح پیکس پی او کله چې موږ کانسٹنٹ ډیکلیئر کوي یعنی خپل هغه نه پاره موږ کانسٹنٹ کیورډ استعمالو کانسٹ کیورډ کانسٹ کیورډ به استعمالو کیورډ مخ کې بوایو چې ساتوي نیکسټ لیکچر کې کله چې موږ ځان نه غواړو یا نور ویریبل هم نه غواړو او موږ وایو چې یو ورایټ شي اگزیسټینګ ویریبل یعنی موجوده ویریبل ورایټ شي وداغي ویلیو نو کانس کیورډ به استعمال او صحیح شو او دا به ډیکلیئر کوي ویریبل تیز ویل ډیکلیئر ویریبل ویریبل به څنګه ډیکلیئر کوي کانسټ به ډیکلیئر کوي داغي مطلب بدای چې دا به ان چینجیبل وی دا سیس به دا سب دا به سوي یو خو به چینج کیږي نو یو به ریډ اونلی وی یہ فار ایگزامپل دی پیو ایگزامپل کوم کانسٹنٹ ایم یو اگست تو اگلے میں ویلیو ورکر 2 او کانسٹ او فلوٹ پی ایگزامپل کے واسطے دا اگلے میں ویلیو ورکر 2.5 صحیح شو او دا ځوان نظر سکوم بس یو کی ڈسپلے کوم نو یو اے او یو می بی فلوٹ کانسٹنٹ کانسٹ پرزنٹ تو یہ انٹیجر والا کو کانسٹ ہے دلتا بی ما ما واسطے نو دا ځوان ما سکڑا ڈیکلیئر کڑا او دل دی انیشلائز کرو دلتے میں ویلیو دا پر سکرین ماری مالا 2 او 2.5 پر آتی 2 او 2.5 دا دے راکڑا دا 2 شو او دا 2.5 شو دا ویلیو دا مالا راکڑا نو دا با کانسٹنٹ وی دا ویلیو نکہ دا اے می 2 لے ورکڑا ہے دیکھا نا نو دا با کانسٹنٹ وی واس کچر تا مونگا اسی چلو کو کنا مونگا وائی چھ دی دا ویریبل زب یا ڈیکلیر کم پا دویم پر انیشلائز کم ویلیو ورکم اے می لگا واغسو پر اگزامپو اگلی می ویلیو ورکر 3 تو دا بتالا ایرر درکے زکا چی دا دا ویلیو چی دا پیکس ویلیو دا کانسٹنٹ کی ورڈ دا دے لگا والے پیکس تا دی ویلیو دا 2 پیکس تا دا دی ویریبل ویلیو پیکس تا دا ویریبل تا دلتا واپس اخلے بلے ویلیو ورکے دا با ایرر تا لدر کئی ایرر بتا لدر کئی دا با کار نا کئی زکا چی دی ویلیو پیکس تا کانسٹنٹ کی ورڈ دا لگا والے کانسٹنٹ نو مونگا پدی چیٹر کی چی دے پدی پور لیکچر کی ویریبلز والو ویریبلز کی بڈیر کسی وکڑے دا تاسو وګورئ په یوه پر ایکټس وکي ډیپ سی پلس پلس انسټال کړه ټول وکي او کانسټنٹ هم وایو چې کانسټنٹ سره او د دې سره سره ویریبل ډیر زیات لازمی نه ډیر استعمالي کې پروګرامینګ لینګویجز کې سی پلس پلس تاسو صحیح زده کو نو نور پروګرامینګ به هم تاسو آسان وي پروګرامینګ لینګویجز چې نور سی شارپ پایتون وغیرہ سم لري به تاسو ته آسان وي نو دا په دې باندې پر ایکټس کوي ما په خپل دواګانو کې یاد ساتي او زه هم به تاسو دواګانو کې یاد ساتم او امید ساتم چې تاسو دا لیکچر به خوښ شوی مالې اجازه ترا کوي والسلام.